Osbat Juand. ترنا اوریدونکو سلام د مثبت ژوند نن نه خبرونه ته مو هرکلای کوم دی وغور ژوند حیرانه وونکی قوانین آیا پام وکړی چې تل دی وی انګیزه بخونکې ویډیو ل لیدل ورسته احساس کوي چې د خپل مو خدای لاس ته راوړلو لپاره ل بشپړې انرژي څخه برخمن یاس احساس کوي چې ګواکې پر دې پوهیږي چې څه ډول خپل مو خطر لاس کړی او دا چې څه ډول باید لاس په کار شي او پایل وکړي خوشل دقیقي یا نیم ساعت وروسته دا هر څه هیروي او یو ځل بیا مو په وجود کې هماغه د پخوا د ټمبلۍ ناهیلۍ او سستیا حس پیدا کیږي. نو له همدې امله د و کار د ترسره کولو او یوې موخې د لاسته راوړلو لپاره یوازې انګیزه بسنه نه کوي، بلکې باید په عملي ډول لاس په کار شي او د خپل کار د سرته رسولو لپاره قوي اراده او تصمیم ولري. د پیاوړي انګیزې شي لیکوال جورډن پیټریوسن کتاب تاسو ته هغه قوانین در پیژني چې په مرسته یې کولی شي په خپل ژوند کې نظم راولئ او پر دې پوه شئ چې د ژوند د مثبت پر مخ بیولو او موخو لاسته راوړلو لپاره په رښتیا هم څه څه ته اړتیا لرئ. لومړی قانون: له هغو کسانو سره ملګري شئ چې ستاسو لپاره د خیر غوښتنه کوي. په یاد مو دي کله چې ماشوم وي د ګاونډیانو ټول ماشومان ستاسو ملګري وو، تل به مو یو ځای لوبې سره کولې او د دې لپاره چې ټول سره یو ځای راټول شي اړتیا نه وه چې یو بل ته زنګ ووهئ، بلکې بسنه یې کوله چې یوازې د باندې ووځئ. که به کومې ونه غوښتل چې لوبې وکړي، اړتیا نه وه چې زارۍ ورته وکړئ او یا یې لوبو کولو ته راضي کړئ. خو له شل کلنۍ وروسته د هغې ډلې یوازې له څلور یا پنځو ملګرو سره په اړیکه کې پاتې یاست. که څه هم اوس یو ځای لوبې نه سره کوئ، خو لږ تر لږه هر اونۍ یو ځای چکر ته ځئ او یو بل وینئ. کله چې دیرش کلنۍ ته نږدې کیږئ، زړه مو ډیر غواړي چې له خپلو ملګرو سره ووینئ، خو دا چې پر خپلو کارونو او دنده بوخت یاست وخت نه شئ پیدا کولی اوان تر دې چې ښایي په اونۍ کې یو یا دوه ملګري ووینئ. نو ملګري ستاسو په ژوند کې مهم رول لري او ستاسو پر کړنو، لاسته راوړنو، موخو او راتلونکي باندې اغیزه کولی شي. غوره ده څو د خپلو ملګرو په ټاکلو کې دقیق واوسئ او داسې ملګري وټاکئ چې تاسو ته د خیر غوښتنه کوي نه د شر. دویم قانون: مخکې له دې چې پر نړۍ او خلکو نیوکه وکړئ، خپلې کړنې او چلند مو اصلاح کړئ. ډیری خلک د ټولنې پر نورو وګړو باندې نیوکې کوي، پر شتمنو نیوکه کوي چې ولې له خلکو سره مرسته نه کوي، ولې له خپلو کارکوونکو سره ښه چلند نه کوي، ولې په کبر او غرور کې ګرځي، پر بېوزلو نیوکه کوي چې ولې جامې خیرنې دي، ولې ځان پاک نه ساتي، ولې تل سوال کوي، ولې کار نه کوي، ولې تل نورو د پیسو او کار غوښتنه کوي، او بالاخره دا چې د ټولنې په هر ډول وګړو نیوکې کوي. له دغه ډول کسانو باید پوښتنه وشي چې بالاخره له دغه نیوکو څخه څه غواړي ترلاسه کړي. آیا دغه کار دوی ته خوښي وربخي؟ آیا دوی نیکمرغه کوي؟ آیا د دوی په ژوند کې مثبت بدلون راولي؟ په داسې حال کې چې دغه حقیقت یې هیر کړی دی چې خپله دوی هم د همدې ټولنې، همدې خلکو او همدې نیمګړتیاو لرونکي خلک دي. نو مخکې له دې چې د ټولنې د خلکو پر مثبتو او منفي ټکو، نیمګړتیاو او لاسته راوړنو، شتمنیو او بېوزلۍ او هر ډول لوړې ژورې په اړه نیوکې وکړو، غوره ده څو لومړی خپل ځان او خپلو کړنو ته متوجه شو، څو موږ خپله د نورو د نیوکو موخه ونګرځو. هغه مهال به پر نورو باندې د نیوکو کولو لپاره هیڅ دلیل او توجیه نه لرو. دریم قانون: خپل ځان تل خپل پرون سره پرتلا کړئ، نه له هغو خلکو سره چې تر تاسو په لوړ موقف کې دي. ډیری کسان چې کله په لومړي ځل د بدن ښکلا کلب ته لاړ شي، په لومړۍ ورځ له یوه یا دوه ساعته پرله پسې تمرین وروسته یو بل داسې کس ته متوجه کیږي چې همدا نیم ساعت مخکې راغی، څو دقیقې تمرین وکړ او بیرته ولاړ، خو بدن یې ستاسو په پرتلا ډیر لوی، پیاوړی او جوړ دی. دا همغه شیبه ده چې له ځان پرته ځان له هغه سره پرتله کوي او وایاست چې زما بدن ولې داسې نه دی. حال دا چې هغه شخص کلونه زیار ایستلی او تر دې حده رارسېدلی دی. نو پام ووي چې تل خپل ځان له لوړ موقف لرونکو، شتمنو او مشهورو کسانو سره پرتله کول هم زموږ پر زیان تمامیږي. له دې هر څه مخکې باید له خپله ځانه وپوښتو چې آیا زه د پرون په پرتله څومره ښه شوی یم؟ آیا ما د یو ښه ژوند د درلودلو لپاره هڅه کړې؟ آیا ما هم د نورو په څیر خواري او زحمت ایستلی؟ که مو ځواب نه وي،
بیا نو یادو شو خلکو سره ځان پرتل کول هسې دی وخت ضایع کول دي. نو غوره ده چې له همدانن څخه پیل وکړئ، زحمت وباسئ او د خپلې خوښې ژوند د درلودلو لپاره پر داسې شخص بدل شئ چې نور خلک خپل ځان له تاسو سره پرتله کړي، نه تاسو له هغوی سره. څلورم قانون: په ژوند کې مو په داسې موخو پسې لاړ شئ چې د ارزښت وړ وي. د ډیری خلکو لپاره په ژوند کې یوازې هغه کار او فعالیت د ارزښت وړ دی چې له هغې لارې پیسې لاسته راوړي او مالی سرچینه یې تامینوي، په داسې حال کې چې هغه به یو عادي او بې ارزښته کار وي. یوازینی ارزښت به یې دا وي چې پیسې ترې لاسته راوړي. ډیری نورې داسې کړنې هم شته چې په ظاهره بې ارزښته ښکاري، خو په حقیقت کې ارزښت تر یوې مالیاتي او عایداتي سرچینې ډیر لوړ دی. زموږ موخه دا نه ده چې له هغه کاره لاس واخلئ چې ستاسو مالی او عایداتي سرچینه تشکیلوي، بلکې په ژوند کې باید ډیرې نورې موخې هم ولرئ. د خوښ ژوند درلودلو موخه، له بېوزلو سره د مرستې کولو موخه، په ټولنه کې د خیر کارونو د ترسره کولو موخه، په ټولنه او سیمه کې د یو خیر غوښتونکي شخص په څیر د اوسیدلو موخه، د اخروي ژوند لپاره د بشپړ چمتووالي د نیولو موخه، او په ټوله کې یوازې پیسو ته ارزښت نه ورکول، بلکې داسې کړنې هم درلودل چې ارزښت یې په معنوي لحاظ له پیسو او مادیاتو ډیر لوړ دی. پنځم قانون: د ژوند په چارو کې یوازې خپله نه منل، بلکې د نورو نظر او مشورې ته هم باید ارزښت ورکړو. ډیری خلکو ته کله چې د ژوند په چارو کې کومه مشوره یا نظر ورکړي، ښه پرې نه لګیږي او نه غواړي چې څوک ورته مشوره یا نظر ورکړي. په داسې حال کې چې ښایي یو څوک د ژوند په یوه ټاکلې برخه کې کافي اندازه معلومات ونه لري او د نورو نظر او مشورې ته اړتیا ولري، تل په یاد ولرئ چې هیڅوک د بل له مشورې، نظر او لاسنیوي پرته کامل نه دي، او موږ د ژوند په هره برخه کې د مشرانو، لارښود کسانو او پوهو خلکو مشورې ته اړتیا لرو. هیڅکله هم هڅه مه کوئ چې د نورو د خیر له مشورو، نظرونو او لارښوونو ځان بې برخې کړئ. هیڅکله یوازې پر خپل نظر او خبره تکیه مه کوئ. ښایي تاسو په یوه موضوع کې پوره معلومات ونه لرئ، نو هرومرو د نورو نظر او مشورې ته اړتیا پیدا کوئ. له همدې امله خو د سلا مشورې ارزښت او مقام دینی اړخ هم لري، او همدا د یو غوره او نیکمرغه ژوند اصل دی، څو د خپلو نیمګړتیاوو د پوره کولو او د یو خوښ ژوند درلودلو لپاره د مشرانو او تجربه لرونکو کسانو مشورې واورو. اوریدونکو، نننۍ مثبت ژوند خپرونه مو همدومره وه. تر بیا ښه وخت.